بسم الله الرحمن الرحيم فإن كل هذه خواص الاسم ومعنى الإخبار عنه أن يكون محكوما عليه لكونه فاعلا أو مفعولا أو مبتدأ يوزر عبارة تبع قري فإن كل هذه خواص الاسم ومعنى الإخبار عنه أن يكون محكوما عليه لكونه فاعلا أو مفعولا أو مبتدأ طالب جان دا اسم علامات چھدین دا صاحب دا ہدایے ہدایت النحو ذکر کرو ٹھیک شو علامات دا اسم ذکر اس پاخر کے وئی فإن كل هذه خواص الاسم چھ دا طول دا اسم سدی خواص تھی نا پدی عبارت پانی یو اعتراض دے چھ علامت دے اسیس چی طالب جان سو علامت دے اسیس لکا مونگا ہوئی کنا دا نور الوحاف دا نخدا دا حضرت عمر دا نخدا چھ دا نخا مونگا ہوئی چھ دا علامت دا نو علامه ده یوسیس چی ده ده یوشی نجودا که دیشی اخو بخام خواب آئی کسی دی نو منگا چی او اسم تاو گورو کلا کلا نو پا دی که دسی نشی که دی چی علیف لام هم راشی و تنوین هم راشی دسی که دیشی یا با علیف لامی و یا بسی دی نو دی دوانو تا منگ علامات اسم ویو نو پا کار داو چی پا اسم که دادوانا سوی نو دادوانا پا که نیوزه که سوال بانی پوی نشوی سوال سے سوال لو خود ہوئی کہ نا سوال منا سوال لسے دے چھ علامت یوسیس چی اپا یوسیس کی موجودی گی با او اغسیس با بغیر دے دی علامی نا موجودی گی نو مونگ چھ علامت اسم کیو لستنو تنوینم پکیو علیف لامم پکیو او مونگ چھ اسم کیو گورو دادوانا پکی نیوزی کی پکار داو چھ علامات ورطوینو چھ بیا پکی سوی سوال بانے پوچھے تھا سو جواب اس دکے دلتا دے چوئی چی فَإِنَّ كُلَّ هَذِهِ خواس نا خواس الاسم سوئی دے وئی دا علاماتو تے پاخر کیوئی چی دا خواس تی سدی او خاصت دے اسی ست ویلے کیئی ما یوجد فیه ولا یوجد فی غیره چھ پا دیکی وہ موجودی کی وہ بل چاکے بنا رازی سنگا خاصت دے اسی ستا ہوئی خاصت دے اسی ستا ہوئی چھ پا دیکی وہ موجودی کی وہ بل کی با لکدہ سے دا علامات چی دیا دے مطلب دا دیں چھ دا علامات پا فیل و پا حرف کی نرازی دا صرف پچاکے رازی بس صرف دا مطلب دے اس ہوئی چھ خاصت بے پا دو کس مالا دا خواص جمع دا چا دے دا خاصتن او خاصت پسو کس مدہ یو شامل دا یو غیر شامل دا سنگا خاصت پسو کس مدہ خاصت شامل دی توی طالب جان چھے دا دغیسیز پر طول افرادو کی موجودی گی سنگا شاملا چھے طول افرادو تا شامل ہے یو پردم دنشی خالی گئے دے یو بھی غیر شاملہ سنگا غیر شاملہ سمانا چھ پا طول افرادو کی نہیں بلکہ پا بعض افرادو کی سنگا خاصتا پسو کس مدا شاملہ سمانا چھ طول افرادو تا شاملہ غیر شاملہ سمانا چھ طولو تا نوی شاملہ طولو تا بلکہ بعضو کی سکی گی موجودی گی او دا علامات چی مونگا ذکر کرکنا دا طول خاصی غیر شاملی دی دا خاصا دا خوص دی غیر شاملی سم مطلب دی اسم کے علاوہ فعل و حرف میں نہیں پائے جاتے اسم کے علاوہ بلکہ پھر بعض اسموں میں کوئی خاصا اور بعض اسموں میں کوئی دوسرا خاصا پائے جاتا ہے غیر شاملہ مطلب دارے چھے پٹول افراد وعدے کی بس نکی گی نہ موجودی گی پٹول افراد وعدے کی با نہ پا اسم کی با موجودی گی اور پا فعل اور پا حرف کی با
بس دا مطلب ہے صرف پچا کی بار راضی اور پفیل اور حرف کے با نہ راضی اس چپا اسم کے راضی نہ دا ضروری نہ دا چپا یو اسم کے دا ٹول علامی سشی دا ضروری نہ دا اور مونگا ہوئل کا نا چھ دا علامات دا اسم چھ دی نو دیتا دا پاخر کیوئل چھ خواست الاسم دا سی دی خواست جمع دا خاصتون دا کنا نو خاصت دا سی ستا ہوئی چھ پا دکی بئی پا بل چاکی بنی نو دا دی دا مطلب ہونو چھو کنا چھ سمر علامی دی ٹولیو پا یو اسم کی دا مطلب ہے نا دے مطلب دا دے چھ دا علامی مانا دا پا خاصی سرو کا کتاب والا پاخر اولا کیوئلو علامتو ہو کنا اس سوئی خواست الاسم نو خواست چھ دے جمع دا چا دا دا خاصتون خاصت ستا ہوئی ما یوجدو فیه ولا یوجدو چھ پا اسم کی بویدہ سیزو نا او پچا کی بنا رازی فعل او حرف کی بنا رازی اس خاصتہ بے پسو کس ما شوا پا دعا یو شاملہ دے یو غیر نو دین مورد غیر شاملی دی چھ دی پا طول افرادو کی بنا موجودی گی طول افراد دا طول دی کنا دا اسم لکہ دا اسم دا گرائی دا علامی جی سمر دی کنا سنگا دا علامی جی سی دی دا چی سمر دی دا اسم چی سمر علامات دی دا پا دیسی نی چی دا اسم یو زید دی مثلا او توی چی دا طول دی پا کمات سشی صحیح شو دا خود دا علامی مانا تا کیا کنا او زد علامی مانا پا خاصی سرکو ما نجی دا خاصی سرکو ما نا دا زید اسم دا کنا فعل او حرف کی بنوی اس اسم کی بوی کنا سنگا نو کلاو پا طولی پا کلاو پا گیری وی کلاو پا گیو وی کلاو پا گیدو وی دانا جی پا طول افرادو کی بسی وی طول افراد تینے دی مراد پوئی کی بدی بانی گورا یوزلی بیو گورا فا ان کل هذی خواص الاسم دا چی سمر علامی منگوی لنو دا سشے دے دا اسم سی دی خواص تی دا اسم سی دی خواص جمع دا سی دا دا خاص سی دا او خاص سی جی دینو ستا ویلے کی گی ما یوجدو فیه ولا یوجدو چھے اغسیز با دل تا موجودی گی پا بلزے کی با دا تعریف چھے مونگو کو ندے سرے اعتراض دفع شو اعتراض مونگ مانے داو چھے تو ایک نا چھے دا طول دا اسم علامات تی سشی دی نو علامہ خو دے اسیز دا پی جنگلو نخوی گنا اسم چھے پی جنے پس بے پی جنے پا علامو بے پی جنے نو زدہ تا یاما چھے الفلام میں معلامہ دا او تنوینیم سدے پکار داو چھے دا دوانو پا دے اسم کی سوے ذکر چھے اسم خود پا علامو پی جنے نتب ہوئے چھے علامہ دلتا مراد تینا خاصہ دا او خاصہ مطلب دے چھے دلتا با یعنی دا نخیبا پا اسم کیوی سجیا او پا فعل او پا حرف کی با نہیں اس پا طول افرادو کی موجودی گی او کباز افرادو کی موجودی گی دا ضروری نا چھے ہر نخد پا ہر حرف پرد کسی بھی دا ضروری نا دا بیا پہلی شوی طالب جان نخ علامی پا مانوی نو بیا بسوی دستا عبارت ٹک تے چھے ہر علامہ پا ہر اسم کی بسکی گی اور چھے دا خاصی غیر شاملے پا مانا مانی شی نو خاصی خوئیم دیتا کنا چھے پا اسم کی بوی پا فعل و حرف کی با اور دا غیر شاملے مانا دا دا چھے طول تا با شاملے نوی طول تا بس نوی دانا چھے پار گیو اسم کی بچے دینو طول علامی سکی گی رازی با پا طول افرادو کی با طول افرادو تا با شاملے نوی طول افرادو تا بس نوی کدا شاملی پا مانا شی نو بیام مانا زمون پا اعتبار سر غلط رازی اگر اعتراض پا مانا مانی سکی گی چھے دا دا سی علامی دی چھے دا اسم کی ہر ہر فرد تسی دی شاملی دی نو بیا اعتراض را گئی اور چھے غیر شاملی شی نو غیر شاملی سمانا چھے دا اسم ہر ہر فرد تبا نوی شاملی چاکی با تنوینی چاکی با حرف جری چاکی با علف لامی چاکی با اضافتی نو دیتا سوئی غیر شاملہ گوری عبارت تو گوری فَإِنَّكُ اللَّهَا زِي خَوَاسُ الْإِسْمِ دا ٹھول چی دینو دا سدی دا اسم سدی خواس تی اعتراض پتا سو کئی چی علامت دے اسی ستا بھی لکی گی چی دا غسیز نہ جدا کی دی نشی دا غسیز نہ سی نشی کی دی او مونگ چی گورو نو پا یو اسم کے تنوین و الفلام یوزے کی دی شی نشی جدا کی دا سنگا علامی شوی نطور پہ جوابو کے چھے دا علامی پا مانا دا چا دی دا خاص دا خواس خواس جمع دا چا دا دا خاصی مطلب دا ہے چھے دا با پا حرف او پا فعل کی نوی صرف اسم کے بھئی بس دا مانے دا
دا معنی نه ده چې د دې نه به څه نه شي کېدی، نه به شي جدا کېدی، دا معنی نه ده. د تا چې کومه معنی زده کړې ده اوس یې طالب جان دغه زده کوي ترکیب ان دا فا چې ده که نه فا دې ته فا فصیحیه وایي، صحیح شو. او دلته چې دی نو دلته محذوف ته شرط، شرط څه دی؟ وایي اذا علم تار کله چې ته په دې خبره پوه شوې ان هذه علامات الاسم چې دا څه دي؟ علامات د اسم دي. نو فان كل هذه خواص الاسم، نو بیا ورسره وایي چې دا ټول څه دي؟ دا اسم څه دي؟ او فان حرف حروف مشبع بالفعل له كل مضاف ته، او هذه دا غي مضاف الیه ده، دا د دې ان د پاره اسم شو مضاف مضاف الیه، او خواص الاسم مضاف مضاف الیه دا خبر ده ان ده، او ان چې دینو حرف حروف مشبع بالفعل له ناسب الاسم رافع الخبر وتوي سنگ ناسب الاسم ناسب الاسم رافع الخبر سمانا چې اسم تبسو ور گئی نسب نه دي کل لوان سرا غله دي نسب فتحه ده کنه او خواص سبان سرا غله ده رفع او زمر غله ده خواص سو خواص سو دی باندې صدا رفع او زمر غله ده نو ان چې ده کنه دا اسم منصوب غواړي او خبر مرفوع غواړي دا به زده کوي ښه بهرحال دومره خبره ستاسو دپاره نن څه ده کافي ده ګوري دا غیر شاملې باره کې یو ټکي بل میزده کوي که نه چې مونږ دې خاصیت ته څه ووایې غیر شامله مته ووایې څه مته ووایې نو شاملې باندې خو اعتراض راځي که نه نو غیر شامله مطلب دا چې دا به د اسم ټولو افرادو ته شامله نه وي غیر شامله څه معنی خاصه چې مته ووایې نو څه معنی شوه چې په اسم کې به راځي او فعل او حرف کې به ټیک شو او چې غیر شامله ورته ووایو نو دا اسم ټول افرادو ته به شامل نه وي هر یوه خاصه اسم کې چې څومره اسم خو یو شی نه دی زید خو اسم نه دی که نه اسم خو هر شی څه دی نو داسې نه شي ویلی چې دا هر علامه به په هر یو کې څه وي دا د غیر شامله ده دا ټولو ته شامله خو نه ده دا علامات چې دي دا څه دي خاصې دي خو غیر شاملې دي څه دي که شاملې وي نو بیا به په هر اسم کې ټولې وي او چې غیر شاملې دي نو څه معنی چې د اسم په هر فرد کې به ټولې شاملې نه وي ټولې به ورته نه خاصې خو داسې نه دي غیر شاملې دي تاسو ما ته کتاب را کړئ زر طالب جان معلم ان شاء کې هغه شپږ جملې دي بیا به اوس ونه شي